منصر یو ملګر اوس وفات ته خدای دې وبخي دا خپل ډیر مزاحیبونه سره اخو یو عام زمیدار سره نو هغه لک زما کلاس پیلو نو یو ورځ دا خپل سکول تراغه نو استاد ته وی دا تاسو دلته تجارت کوي که دا تعلیم دی سرکاری سکول ناغه ورته ولی وی زما دا زوی خروزانه زمانه یو انا اخری ناغه وه یو انا ډیر شیو ځکه کله سکول ته تلم مونږ له مور ټکر راغول یا ترو بلا ټکر ټکا تاسو نه پیژري هغه زمانه تیر شو مالته به یو پیسه وه یو بله ټکه وه نو بله به انا وه نو بل به دوانیزو بل به څلورنیزو بل به اتانیزو نو بیا به روپی وه او د هغه وخت په روپی کې څلور شپېته پیسې وې نو په ټکه کې به دوه پیسې وې او په انا کې به څلور پیسې وې او په دوانیز کې به اته پیسې وې او په څلورنیز کې به شپاړس پیسې وې او په اتانیز کې به دوه دېرش پیسې وې نو په روپی کې به څلور شپېته پیسې وې خبره باندې پوه شوې نو هغه ټکه چې به مونږ یوړه نو د سکول نه بهر هلته به یو کاکا ناست و نو هغه به چولې خرڅولې ریتی چنې به خرڅولې او مونږ ورته ملاټینګ وایو چې دا ګوړه په اور باندې کېږدي او دا نرمه شي ویلې شي او بیا پې دا سمسم یار کنځلې پې واچې یا چا به پې د خشخاشو دانې واچولې صحیح نو دې ته مونږ ملاټینګ وایو څوک ورته کبوړې وایي څوک ورته کک وایي څوک ورته یو بل شی وایي بار پرې مې ځای نه ووته پښتانه وایي ورته خو بار ته دې شکری هو عدل شکری څوک ورته عدل شکری وایي نو هغه عدل شکری نو مونږ به هغه ټکه ورکړه کاکا ته نو ګوره مونږ ورته څه دي مونږ ورته د یوې پیسې چولې راکړه ګونګړي ته ورته وایي د یوې پیسې د نیمې پیسې عدل شکری راکړه او د نیمې پیسې چڼې راکړه نو په دوه پیسې به کافي کار وشو مونږ ملګري سره مونږ ته راشه وخوره مونږ سره وخوره صحیح نو په هر تقدیر عرض به خدا خبره وه چې هغه وټکه پیدا کول هم ډېر مشکل کار و دې امین کاکا ته پته ده وټکه چېرته ډېره ګرانه وه نو اوس پیسې ډېرې دي خو څه پکېږي نه او بیا زمونږ عیاشي ډېره شوه زمونږ په دې محله کې بوډا بابا هم په ټول زمیندار خلک یو اوس خو مشینري ده هغه زمانه کې به یو پسه کېده په غویانو باندې قلبه باندې نو زمونږ دا کلی مشهور و د هغې زمینداري د سپلو د پاره پیژوندی سپلای به ورته وي هغه به د دومره ډبلې سرمنې سپلای وي دا ټوله ورځ به په دې خټو اوبو کې د زمیندار هغه وش لیدې نه صحیح تلی به هم دومره مضبوط و او دا پاسه سرمن به هم دومره او هغه زمونږ د کلي مشهورې وي دې ټول علاقې به چېرته جوړولې زمونږ په دا کلي کې به جوړولې نو په جومات کې د ماسپخین مانځنه بعد د بوډاګان نفسو زمیندار نو یو پکې وویلې ډېره ګراني شوه نو هغه یو بابا والله ټول مشرانو بخي نو هغه وی څنګه هغه وی څنګه ګراني شوه ته خو یو ګوره په ګرانه نه پوه شوې نو هغه ورته ته څه اخلې نه څه په ګرانه پوه شي وی ولې زه نه اخلم زه وی هغې ته مونږ ملکی سپلای وی څه به ورته ملکی وی زه ملکی سپلای اخلم ګره زمیندارانو کوم یو وی نه کوم ملکی سپلای اخلم نو وی په ګرانه نه پوه شوې نه نو وی څنګه وی بس خو چې کله نه ملکی سپلای اخلم یو چمیار بابا نه مواز زمونږ جومات سره په څنګ کې وو وی هغه له یو من غنم ورکړم نو ماله سپلای جوړې کړي بل نم من غنم ورکړو سپلای را جوړ کړي دي نو ما زما په خیال اسې کدا هغه هغه پیمانه ساده زمیندارو نو کدا هغه پیمانه را واخلې اوس یو من غنم ورکړي سپلای پی کیږي ما وی دا پوره کارل مارکس وو اکانومیست وو ډاکټر سمیت وو ایډم سمیت ډاکټر ایډم سمیت وو دا ګوره ساده زمیندار اغل الف به موږ ورته بس یو الحمد قل هو ډیر پاجی خو ګوره صبر قیمتي خبره وکړه وی بس ما خو په خوانه بس یو من غنم ورکوم را سپلای جوړی کی نو زما په خیال اوس هم سپلای به سوره کی په دغه کمن ها اب نو بس او غنم په چی دي ګوره دا څه پوهه خلک دا څه پوهه خلک لکه ساده زمیندار سره بار ته ډیر ارزبه کو تاسو خدمت کی جو اما من توغه آن آغا پلار سکول تر آغا ہے ضرور کن سر ناغا بے دا بے دا سکول لے دا تجارت دے ناغا استاج ورطے وی زمونگ استاجی آغا ورطے وی لے سشوی دی وی زمان دا زوی روز آنا انا را دی ناغا زمانے کی دا خوشخطہ دورو تا سو تختائی لیکلے چا چا لیکلے دا اس تختائش دے نا تختائی بھنگ
قلم بم جوړو تور سیای ګټول بم مخم تور وو بوزا بم شو کولا بوزا با تور وو لا څونه خو بداز دی چې په بد حال وو کپڑے په خو ملیشا وو نو پاګې باندې سیای مې پته نه لګی دا صحیح خو بیا د خوشخطه د پاره چې پینځم شپږم کې شو نو بیا به هم په نوټ بک باندې یعنی کاپی کې لیکل کول نو اردو د پاره به یو نبو هغې ته به زډ وي او د انګریزي د پاره به یو نبو هغې ته به جی وي صحیح نو موږ چې به د کتابونو دکان ته راړه موږ ورته زډ نب راکړه نو هغه په یو انا کېده یا به هم وي جی نب راکړه نو هغه به په یو انا کېده نو وی دی خو روزه نه مانه انا غواړي وایي چې جی نب اخلم او زی نب اخلم دا څه شی دی صحیح ناغه ورته دا وې دا سوکر دا خو چې یو ځل وخت ټول کال کې نسوږي ودا د آرامي چې خو روزه ما نه نه غواړي چې زد نه بخله مو جی نه بخله ناغه په ټولې خولې په بده باندې به ته کور نه انا واستا نو بار د ډیر ورځې به کور تاسو خدمت کې چې و اما فاما من تغا و اما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى سوچې د خپل ولاړ نه د خدای په وړاندې د دین او درېدل چې محاسبه و مې کیږي نو که دغه تصور د چا مضبوط شي و نهن نفس عن الهوا دی بخپل نفس خواهشاتو پسې بل ونه لګوي